السلام علیکم او ستوري مشه زه وکیل خان ما دا وخت د امریکا ورجینیا ریاست په الکساندریا میخار کې ما د زلان افغانستان او دغه شانت افغان کور لخوا یو غونډه را جوړ کړه شه چې پکې د سونو د زرګونو بشمیره کې بلنه افغانان برخه اخلي سب سب کې دی په دې موضوع کې به څه برخه وي نو د دې غونډه را جوړونکو سره او دغه شانت د دې منتظمینو سره د دې مشرانو سره خبرې اترې کوو د سره وګرځو په دې غونډه کې مور کړو شروع د دې ځای نو کم تاسو درو قائم د شریف الله شرافت سیب دلته کې ولاړ دی د دې غونډو په منتظمینو کې د منتظمینو کې د مشرانو کې دا غونډه را جوړه کړې تاسو ګیر چا پیره تاسو وګوره نو د سونو پښمیره کې افغانان راغلي دي را روان دي او په دې غونډه کې مختلفې برخې وي شریف الله شرافت سیب نه تاسو نه کوچ سزا وکي شرافت سیب السلام علیکم ستړي مشه سلامونه ستړي مشه خره اغلاس هر کله راشي مننه مننه کو شریف الله شرافت سیب یو ځل بیا تاسو کم دین افغانان دی را غونډ کړی دي او خبره چې یو غونډه را جوړه کړه راتو اسې دي په دې غونډه کې دې غونډه مقصد او د ټولو سره تاسو راته بیان کړئ مننه یو خو په ډیم وی کې زمونږ د افغانانو شمیره ورس تر بلې زیاتیږي نو د دې و درا یو ځای کېدو د یو والی په موخه مونږ د زلان افغانستان د نوم د لاندې یو غونډه جوړه کړې ده په دې کې په ژوندۍ بڼه موسیقي ده مونږ ډول راغښتې دلته به ملي اتنم کېږي دې ځای کې په دې په زرګونو شمیره خلک راغلي دي نو زمونږ هیله د موسم هم ډیر ښکلې ده نو دغه د خوشحالی او د خوښۍ او ګډې شیبې مونږ ټول دلته په شریک المانځو خواړم خلکو راوړي له کورونو کوچنیانم راغلي ملي لباسونه کوچنیانو اغوستي هغه هم بیا په سټیج ښودنه کوو ملي بیرغونه راوړل شوي دي نو پروګرام انشاءالله ډیر رنګین دی ښکلا زیاته ده او تمه ده چې د دې خلکو شمیره به یو په دوه کېږي د دریو بجو نه وروسته بلکل بلکل دریو بجو نه پس خلک را روان دي او دلته سټیج باندې ویناګانې به پکې وي هسې د ویناګانو غټي کیم سټا کړي د غونډې لومړۍ برخه د ویناوالو ده په دې کې به خلک خبرې کوي زمنګ د افغان کور په استازیتوب او د افغانانو په استازیتوب په ټوله کې پرانسته وینا به کوي او د دغه ډول پروګرامونو د خلکو د یو ځای کېدو د خلکو د راټولېدو په اړه به مونږ راتلونکي پلانګونو نه خلکو سره شریکو ځکه مونږ په ورجینیا کې درې غټ پروګرامونه هر کال تر سره کوو چې په هغه کې د اختر لمانځنه ده د نوي کال د پسرلي لمانځل دي او به تر ټولو غټ ستره غونډه چې هغه مونږ بولرن پارک کې کوو او د موسیقۍ ډېر غټ فنکاران پکې راځي هغه د خپلواکۍ ورځ د اګست په 19 باندې هغه مونږ کوو اګست په 19 سمه باندې کوي ښه تاسو خبر جاری ساتئ خپل خبر دغه غونډه یوازې د زلان افغانستان د نوم لاندې او د خلکو د یووالي او د خلکو د راټولېدو په موخه ده مونږ غواړو د کمیونټي نه ټولنې سره یو ځای کو او دغه د پاره مونږ دغه د افغان کور ټولنه په کار چولې ده د دې د لارې خلک راټول او خلکو ته زمونږ پیغام دادې چې باید په یو ټولنه راټول شو او خپل خلکو ته کم خدمتونه وړاندې کو دغه زمونږ یو ځای نه مو خدای سمه ده ډیره مننه کوم شریف الله شرافت صاحب او خوشاله اوسې ژوندۍ اوسې ګړندۍ اوسې او تل په افغانان پښتانم را یو ځای کړی دي او تاسو خدمات د ستاینې وړ دي اله خبره کز تاسو په خدماتو باندې خبرې کوم نو ولا چې ساتونه او پیولګي او راځي او پیولګي او زه تاسو ګورم په دې ټولنه کې وینم دلته په ورجینیا کې وینم په ځې زمینم او زه ستیج ته ورخېږم هنرمندان لور دوم مننه کوم ټینګ یو سو مچ تاسو خوشاله اوسې ژوندۍ اوسې السلام علیکم څنګه حال ته بیت خیر خیر ته روغ جوړ خوشاله زه تاسو ته نږدې کما او زه غواړم پروګرام خلا شروع نه دی او تا आवाज اوریدل لري غږ می اوریدل لري مختلف زینو کې غواړم چې دا زمزمه د نوره ما چې دا زمونږ زیبا وطن دا زمونږ زیبا وطن دا زمونږ زیبا وطن دا وطن مو زاندې دا افغانستان خپل نوم وایه زما کتن کو رتون کو خپل نوم وایه زما نوم شکیب توسی دا اوس ورجینیا کې او وخت په وخت مینه ما صحیح ده سمه ده خوشاله شوم خوشاله شوم ژوندۍ راته اوسې ګړندۍ راته اوسې الله هم لره او ستا چې کم دینو تل دي د پښتنو او د افغانان دي خوشاله کړی دي د هغې مخپلونه غونډې بچنده کوي ستاسو نوم دی حمید حبیب زاده ها او تبله دي ځانته تبله نوازي زه غواړم چې تاسو لکه تبله ورم خوښ هم نه د خوشاله مو کړه افغانان راځي کېږي یو دوه سکندو لا کما یې نه لګي اورې دي چې تبله دي ورته ډیر مننه ټینګ یو سو مچ تاسو دوه ډیر مننه کوم السلام علیکم السلام علیکم تاسو څنګه څنګه ته فکر کوئ ټول انتظام ما کوسی روان دي کنه ستا ما ده سوبر خلک برازي تقریبا تمه خدا ده چې بس تونه ډیر راشي خدي
او چې څونه افغانان راشه خدي برغونو ځان سره راوړي ډوډۍ ځان سره راوړي او وطني لباسونه زما وطني لباس بدلیږي په 10 منټو 10 منټو کې صحیح 10 منټو کې زما منه تاسو مصروف نور وخت نه نیسم منه ټانک یو سو مچ خوشاله اوسه ژوند دیوسه ګړند دیوسه تاسو خبرې اورې دي شریف الله شرافت سه بوزه تاسو په خلکو کې ګرځو مدن نور زما دلته کې بزې په زبانی به ګرځو راځي چې ورزو په یې خو ګوره خلک ناس ټول ګر چا پیره موسیقي شروع شو او لوی واړه راغلي داسې په ګوره کوچنیان دي ماشومان دي او تصویران دی اکسان دی اکسونه دی زر ازم خلق سرم پاکی خبر کن خلق پاکی غم روڑی دی دان سر توپیم روڑی خوز آقا شروع کم اقوی که تاسو کسی زومین کما آقا دیتا او گوره کنا نو دا خلا گیا دی لوب کی سروانه دا از با دی خواشو از با دی خواشو داسی خواب اکی فوترا که راغلی دی خوراکون راغلی دی خلق خوراکون راولی دی پاپا آدم پاکی راغلی پاپا آدم کنا دا آدم پلار دی او دا ویشه پاپا آدم مدیترین کوزین دی او دی پاکی خوراکون هم دی خواکی را او دا خو فوترا خو والا شو آیس کریمون والا هم پاکی ولار دی خلق با گاڑو که ناسی دمان خوالیم بایگی نن دی را خولی گرازون دا گرم هم دا وریزیم دی او الماس را روان دی او رگ الماس را میلا بگم دی پاکی زپی جنم الماس جان پا خیر ستلی مشی سال اول طبیعت قدر روغ جوڑ خوشال اج بنده گلنده سنگ اله والده سی ترالی داره دویه مو تا خوبت زخو ارگنایزر کی او ارگنایزر مال خواه او دا او گروه دا اسلام علیکم اسلام علیکم سنو حمزه راش بچی حمزه حمزه راش از بیا راش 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 دی خواه چرا خواه دیبانی آقا اوه امارش دیا حمزه سنگه بچی سنگه او دا وګوره حمزه سور خپل خالیو چې سور خپل غاړه چې ولر ماشاء الله حمزه حمیم او مهر دا او دی وتا تا د افغانستان هغه کوک لیست دم زمک زه وزو ته پتا ما اجل 1 2 3 یو ګایز ریډي اماده استې اماده یو دوا درې دا وتا افغانستان دې دا عزت د هر افغان دې تیز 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 کور دا تورې خپل چای ډیر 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 سړی چې ډیر سړی چې ډیر سړی چې دا ها چې دوی دل تر شي په خیر هغه دا زمزمہ کی زمزمہ کی صحیح او تاسو تاسو په منځمینو کې دار ته وای څنګه ته محسوسی کی بینګ افغان چې په یو د افغان په حساب ډیر د خوشاله زید زمنګ دا توقع نه و چې دوه دوستان او ملګری خپلوان به راشي ډیر خوشاله یو ټول راغلي دي د افغانستان د مختلفو کلتورونو د مختلفو ژبو د مختلفو سیمو څخه راغلي دي خوښ یو چې دوی سره ګورو او تا ته امر کله وایو ته هم ته موږ ته افغان بولو د خپل افغانستان یو کم زه منو خو مګو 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 دغه تارونو له مچېلا او کنه زید سمر ډیر منو کوم الله جان ازلان افغانستان وایو ها بالکل مننه ثانک یو سو مچ خوشاله اوسه ژوند دیو زمنګ ویاړي غرور ته موږ سره په یو د سرخان په یو خوشحالی دلی بیا نور خبرې کو ترالو سٹال لرالو دا وس غو کېره کالی دی خولې دی کنه دا وتغه کېره یو خو دا خولې خوره مشهور ده تاسو پیژنې او بیرغونه دی او دا وته ګوره اسکارفونه دی دا دلته کې لګې دلی دی او ما خو تاسو کو خپل خو ته چې نرخونه معلوم کو خو سپلای دی پکې دی خو دی خورا شو نو دا دلته کې پکې مختلف داسې سٹالونه هم لګې دلی دا غو وطنی رنګ او وطن چې کم دین تاسو ته مطلب دار چې څنګه په کلی وطن کې کیسې روان وي نو دا سې دلته کې په امریکا کې هم افغانان نن راځي شي وي دي او دا یو غونډه را جوړه کړه ده کالیم پکې دي او کیسې د غشانتي دي نو زه تاسو کوم چې نرخونه سې دي
کومو خولې چې کم دی یو خولې په لس ډالر باندې ده او دا سکارف دا دغه په لس ډالر باندې ده او دا کالی یا دا کپڑے دا جامې چې کم دا په یو ډالر باندې خو وی چې مونږه ډیسکاونټ ورکو دا سینه ده خپل خلکو ته د دې لپاره نه چې کم دی بیا پکې سپلیم دی ګوره او سپلو ته چې تاسو ګوره پېښور زلمی سپلیم پکې دی او سوال سم نمبر هم پکې شته او دا خبره دې بیرغ ته ګوره نه نو دا تو ګوره دا سي نو او دا کالی دغه شانت دا جامې او دا برسلټي لاسونو ته خلک چې دا لاکټي ټول ګور افغانستان په جوړ دی لخر سره دا به بیرغ وبخه نو د حساب سره دا کالی دا پکې څنګه سټالونه لګیدلې دي بسلټ شو خو نور خلکو سره خبرې ترې کوم موسیقي شروع شو زه غواړم چې د غونډې نه خوند واخلم او دا خبره خو زه چې لور شو دلته کې کسان سره خبرې ترې کوم مختلف کسان ناس دي خلک پوره تاسو ګیر چا پیره ګوره خلک ناس دي او غونډې جوړې دي خوراکونه دي وګو دي ماشومان پکې لوبې هم کوي دلته کې هغه وبګه چې کوم نه خلک کلاس موسیقي روانه ده رباب ته او بخا تبلا دا هارمونیم دی نه او مزه شاته یو ماشوم را روان دی هغه ډیر خپل تبلا غږی به تاسو هغه خیمه چې هغه تبلا بیا وږي خو دې کسان لور دمه السلام علیکم څنګه راوړل سې نوم دی شکر سې نوم دی زیا تیز وای زیا د کوم ځای افغانستان کې د کوم ځای افغانستان کې د ننګرهار د ګلو خار راځه دی خو راځه ملګری ستاري ټوله السلام علیکم السلام علیکم څنګه ستې خیر طبیعت خیر روغ جوړ خوشاله ژوندۍ ګړندۍ تاسو خوراکونه مالټي سیوان السلام علیکم څنګه ستې خیر خیر ما خو پیژنې خو ما زم تاسو نه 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 مړه نه خوره مړه نه تاسو مين یو جهان مننه دا اورګه لکه ساده ول خبري وکړه کنه دا خو خوراکونه به روستو کور کارم کم سي پورې ورساو کور کار بس مکمل شوه دی خلا گیا هو بګټول تبه وا چولم پیسو نه اخلاص کړم دره دوه تا ننګرهار یټ کنه ها او ننګرهار ها او دی غونډه تر اخري څنګه ته محسوسي کی څنګه دې مې سوي ډیر خپل سیستم ټول افغانان دی یو ځای څنګه دې ډیر خستم موسم هم دا و ها سوال ته ګوره ډیر خستا دا مشمن راوستي دي چې تملک ساتم کې شي تفریح مشمن د پرداسي کونډي سره ضروري دي چې پکې برخه واخلي خپل کلتور د خپل جبه د خپل لوغړو ناس ته پاست نه خبر شي چې سوره ضروري مهمه سوره ډیر مهمه دي ولې چې مونږ افغانان د دې ځی کلتور او زموږ د وطن کلتور ډیر زیات فرق کوي ها مونږ غواړو چې یوازې شو افغانان سره یوازې خپل کلتور او خپل د وطن دغه ویني او دلته هم ماحول ډیر بر رقم ده او زموږ د افغانستان کلتور بیل ده او د دې خلکو کلتور بیل ده خوشاله سمره مودین په امریکا کې ډیر زیات او بخي سمره مودین په امریکا کې سمره وخت په امریکا کې یار دا زما دویم کال ده خوشاله جون سیده بس روانه ده خپل وطن رچا خپل وطن خپل وطن ګل وطن کنه چې په وطن هم خبر نوم چې مسافر شم جړاره ل راځي نه یو پیغام دې ټول افغانانو ته لرو بر پښتنو ته خصوصا چې خزان نه کوي ما کومره زستا ملګری ملو شه دی ما ته وشي خبره خو په کیمرا کې نه کول غواړم خو یتا خو بوزنه مونږ ډیر ملګری راځم شې وی دي یو غي سره ملاوه خمه نو زال تاغيله ورزم او مچردانې پکې لګوي دي دي نه او د هر عمر د هر ایج د هر سټیج او د هر جبه افغانستان کې څومره چې ویل کېږي دا غي خلک دلته راغلي دي او دلته په دې غونډو کې برخه اخلي ماشومه ته سبو کې موسیقي شروع کی ما په دې باندې موسیقي بنده کړه زه موسیقي باندې ډیر زیات مهین یم او ډیر خلک ما ته دا خیال لګنه دی چې موسیقي زمانه دغه مقصد نه دی موسیقي زمانه ډیر زیات خوخه ده خو موسیقي چې کله ما په ویډیو کې راشي نو بیا یوټیوب او فیسبوک او ټیک ټاک وي چشنا دا ویډیو دې پر دې ده نو زه دا نه غواړم چې پر دې ویډیو غانې واچوم نه دې پر پر کې راټینګي ودینی سوینس دار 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 دیکھو لاړو داغره داغره لاړو پر پر کی کنه کسان ګړن دی کم زه تزو السلام علیکم سره ګدا لکان لګی دی چیغي وخی ما پسې او بابا دې چیغي وخی پدې څنګه راګه راګه چاره واز وازونه راغستې السلام علیکم سکه وې دلته سکه وې سره روان دی تاسو دلته مخه ته ولې نه ځه اخو ولې نه ځه ها تبا خیر راغلی ستړی مشی څنګه خپل غاړه دی چولې سمره خپل کالی مچولې دي او دا خبره طبیعت هم کله روغ جوړ خوش السلام علیکم السلام علیکم ما کې ټول نه زال ټول نه ورځي ټول نه راځي کېږي ته دی غراشه کې ستاره غاړه مونږ نه دی غراشه پروګرام شروع شو بیا خو ورځي سیدا او دغه خبره چی السلام علیکم څنګه ښه خیر دی طبیعت نه خبره روغ جوړ هر کته ساده روم چولې دی دا ښه جوړي ته ما ته خپل نوم وای نوم دې سره نوم مناسم دی افغانستان کې رقم ځای د کونړ ولایت دی ما د کونړ پسین لاهو کا دا نوم سره نوم صاحب بلا کریم ځای د کونړ ولایت تم د کونړ تر کستا سره نوم دی فیصل بن ګرهار نه ننګرهار ګولو خار وسیم د کونړ نه تاسو فتولا د کونړ سی فتولا د کونړ نه ننګرهار
ساحل د کونړ نه ساحل د کونړ نه مزمل د هلمند نه هلمند نه مله زامونه مله ز اعظم بیا تاسو د پارتا ز خپلې ګپې شپې جاری ساته بخنه غواړم ما بمینس کې رالم تاسو ښه لوی سړي شي خوشاله اوسه او سکولونو کالجونو یونیورسيټو ته غوځې کنه سبقونه خوایې کنه بس دغه مونږ ته دغه ضرورت ته پوښ وی مله نه ژوند یوسه ګلون څنګه څنګه ته کوم رخولې لکه ماشاءالله نه هغه د بد نظر نه سا کریمي مګری هغه ځکه مګری شکر دا ګاډي بند کو نه ته ته ګسلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم څنګه ستاسو طبیعت خیر روغ جوړ خو ډیر نه پیږي فارسی وای مال فارسی نه راځي کنه زو ترجمه کوم ها تاسو نوم سره نو ما میرویس سره میرویس سره څه کوي چی کاراستي پهلا د کمپنی کار وکړو یو کمپنی کې کار کوي ها او څنګه دلته څنګه غونډه راغلي دي غونډه تاسو راغلي میرویس سره bale yo yo ما دې امره دوستاره ته قاو زنګ زنګ سمجون فزلی برنامه انا پټو پټګه کین السلام علیکم سو په خوې ځان لا څنګه دا کباب په خو بس خسکارو خسکارم د کم ځای نوري السلام علیکم تستړې مشه تستړې مشه نوم دې سره نوم می خیام ده خیام د کم ځای ده ز دې پکتیا يم پکتیا اوکي تاسو السلام علیکم زه ما ز دې کوهټ يم د کوهټ کلیوال نه زه ګوره چې کم دې نه زه خو د پکتیا يم زه خو دار زم انا او زه خو دار زه خبره چې کم دې نه زه خو ویشلې شم پټي پټي نه رسم تاسو نوم دې زمانم همت دای پکتیا پکتیا ها او څنګه او سر روان دي تاسو به څه کوي ها زه یې پېښوم وکړم مانه عبد الخالق دی او با عبد الخالق ته د نډیر تر مته عبد الخالق بس دا انوایټ کړی یو دا خدای انوایټ کړی او ما خته نه زه خو نه کوله پروګرام یو قاعده لګروسته ما باندې ډیره خولي بېږي او زه پر خو روانې ما او ملګری ته هتا مته خپل خولي بارا کې ونه وې دا خولي د لورکا السلام علیکم وعلیکم السلام د بغلان ولایت د بغلان یو د خولي په کوم ځای کې غسته دا نه دلته اج غفار نه خسته پسو باندې ولا داله کلف ها داله او اجي غفار درکړه داله ډیر خړ داله درکړه مننه ها زمنګ جمعات ملا دی ها جمعات ملا دی دایمنګ ملا دی یک نه تاسو کوم ځای پاتې کیږئ مونږ دا شاخه پاتې کیږئ شاخه پاتې کیږئ دل الکساندریا کې دا پاس تاسو څنګه غشتي چې ماته خپل یو نمبر ولیکي او تاسو د زبر اعظم تاسو خواله به اعظم دوباره نه نه ورګه 571 تاسو یو هاف سیل فون روبس خپل موبایل کې نمبر پام را مرکه واري جوړ کړئ ام تاسو را کوم مرکه بس دغه مرکه ټوله خبره روانه دي صحیح ده مننه زه به د تصویر وباسي یک سال وباسي پکچر را وباسي مننه थैंक यू بس زه شو مننه थैंक यू دوه ډیرو ما به ما زه خوشاله اوسه ژوند دیو سه ګړندی اوسه او زه درنه لاړم ها کی د ما شومان دو بر روانه ده ما شومان ته کم دین خدای پاک کړي شته په لاس ورکړه ده دي دوا کیرا هغه ورو ته وای کنه دا وړو دي او ټول لګیا دي لو بیٹی کنه امریکا ورجینیا ریاست ته ورګه دغه زنانه پکې نه راتل غوړ دي خو بشو دغه نه غوړم شي مونږه غشې نو کو بخیرونو السلام علیکم السلام علیکم څنګه بابا علیکم دے السلام علیکم صحیح ده کنه خیر دی خبرې وسرو کما سری نوم دے حارس حارس او حارس څه کیسه تر راغلی ترې خو راشه کنه مسرو دیګه ها تاسو نوم دے جماعت الها تلها او سمو کړه باندې خوري خولي راغلی حارس او تلها او دم څه چولې دي دم د افغانستان دغه او بخیرونو دی خو راشه دی خو راشه قدم افغانستان لاکټه چولې او لوبي مو کړه کرکټي مو کړه دي او کرکټونه کو دیو تاوله نه کونو او ماشاءالله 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 خیر تاسو خیر السلام علیکم بچی قریزو थैंक यू सो मच بچی خوشاله اوسه ژوند دیوسه ګړندی اوسه او او بو تاسو کا خغور غنه شي لوی سړی شي لوی سړی شي مننه थैंक यू خوشاله اوسه او تاسو روح کولی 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 بچی دي او سر روح کولی کالی دي و السلام علیکم تا غره تا ور خپل نوم وایا انم رحمت الله علیه رحمت الله سب څنګه حال دی خیر دی وړو لوبي وکړلې بلی لوبي وکړلې او لوبي وکړلې بس ساتي ته اوسو غون دا افغانستان زو ته فنان راغلی دي ها دې سمونتا ها ها او خساتي ته اوسو خساله ته شو نو زه تاسو ته وختونه غواړم زم روانې ما باندې ډېر خولې را روانې ما ځانو کو دو ګرمي ډېر زیاته ده او خوشاله اوسې ژوند دی اوسې ګړندی اوسې لوی دې نوم سره نوم سره الیا الیا او دا
اماد او الیا الیا تاسو خو کالی چولی بچا ماشاءالله ماشاءالله مننه ټینګ خوشاله اوسه دلته پکې چې کم دی والیبال روان دی والیبال دی بیا دی خوځه پځه خلک لګی زړه سایت ته زما اوسه زما هر دیم کا سواز راکوي دی خوراشه او اله کوم په بال لګی دی لوما بچوم بچوم هم سیف هم سیف بچوم بچوم هنه دی وبا کې کرکټ روان دی اخوا پکې چې کم دی اوسه موسیقي پروګرامونه دی کیسی دی او چې دی خوازم یو زمونږ خويند میندیم دی زه نو غواړم چې ځکه چې ډیر خلک ویډیو کراتل نه غواړي نو هغه کیسونه بزن لري وساتو دا کس لاړ دی لاس خزي دی لمه برشو هنه کرکټ نه کوي تاسو تاسو پکې نه فریدي زبوت مونږ بوته صفه مونږ بوته السلام علیکم زما نوم وکیل خان دی تاسو نو پیژنم رضوان رضوان سره راځي خوښ دور خپل غاړه دی چول السلام علیکم راځي خوښ تاسو نوم دی مصور مصور او کرکټ کې مولینو پری کرکټ نوم پری ما ورته ویلو تاسو غټانسته غا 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 ورګه دی بالینګ دی دا ورګه چې دغه شي عقیب نور صاحب هم راغله دی عقیب نور صاحب هم دی رشید رزه بول ته وکی بیا خبر زای زوار ورته ورته په تماشه مزه کوا بالینګ کوا بالینګ کوا پته لګي بیا ما په کرانا کاور شو ری وره بیګه مشم تا په کراواله ما زیدا بالنگ روان دے ارے چکے نے کی افغانستان نور مرا سیم چې دی تجلیل کول نه شینو دا ډېر خامو کاو افغانان فامیلونه راغلل نو نن زه هم راغلل مرته مې زب از دا کرکټ بل ګور سره وکړو خوند ماحول ده صحیح صحیح سم ده پروګرام شروع کیږي اګر جان او مننه ثانک یو سو مچ خوشاله اوسه منم خولې وبې دي اخو وختونه تا غواړم ما نه مشمن پکې تکړه کلی لوبې کې شاته تلاوت هم شروع شو او غونډه پر رسمي توګه باندې پرانستې شو خلکو ته تاسو ګیر چا پیرو ګوره خلک را روان دي او ما ګاډم ډېر لري ودرول دي زه ګاډ دې خور اولمه بیا نور کیسه وکړو او ما سره ټایم هم پدې کې ډېر کم پاتې شو د ریکارډینګ د پخ موبایل کې زه ختم دوه السلام علیکم سره روان کړی سي سره السلام علیکم وعلیکم السلام دا پیرکی دي پیرکی دي سره پیرکی لیدې شمه پیرکی وخه پیرکی ماشاءالله نو بس سلام نصیب کا خلک ډېر راغلي بس مننه نوم دې سو نوم زما نوم سمیم سمیم او سمیم وطن کې کم ځای دی دا افغانستان یو افغانستان کې رقم ده لوګر لوګر او ماشاءالله سمیم صاحب نور دني سره تل نه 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 مننه ثانک یو خوشاله اوسه خوشاله اوسه مننه مرجان السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم انا وعلیکم وعلیکم السلام فال دے سیات مخری خیر تاس تاس څنګه ما نو وکیل خان دے وکیل خان خی خوشاله شم په لیدو باندې دې زما رحمت نوم دے رحمت سے وطن کې رقم زے وطن کې د غیب ننګرهار م ننګرهار د ګلو خار انا څنګه لو ژوند څنګه روان دي په امریکا کې انند ژوند خره جوان خری الگ الگ خپل وطن یادی کی او نور دغه روزگار خری امریکا کی روزگار خری او تاسو اوس سره سمرستو کما بوم زما کنا نه نه کور دی ودان سلامت دی وکیل خانه دا یو سړی را سره دی کنا دا ول چر دی یو سړی کار ماته کی سم رحمت سے خوشاله اوسه ژوند دی اوسه ګړندی اوسه الله مله او تاسو په لیدو مې د سترګې یې غښوې چې د ویل د نشم بیانول نشم چې کم حد نه لري اګیله من وزیر خبر وی حد نه لري کنا نو هغه داسې مې سترګې یې غښوې بوډاو مو ګوره ولې یو مين یو محبت دا غنانو د لیدو لپاره دی زه تر وړې مننه مننه